أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. جیسے کہا اس کو جانا دے بڑے گا کم دینا یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا ولا یؤخذ منها شفاعۃ ولا یؤخذ منها عدل ولا هم ینصرون. یا بنی اسرائیل دے دے نواخلے دا مخکنے باب مونگ پکار دا وہ 46 معنی ختم کرے 47 نا بیا بل باب شروع کی اور دا بزی آیت 62 پورے واللہ بصیر بما یعملون پورے. پدے باب کیول ترغیب بئی یا بنی اسرائیل سرخ ترغیب بئی بنی اسرائیل تو دوبارہ تو تقریر انداز دے بس او تخویف اخروی وئی واتقوا یوما او آگے نرستو بیاس نعم نقم دے تذکرہ وکئی بنی اسرائیل واندے. بنی اسرائیل پون ویلشو یا بنی اسرائیل اے اولاد یعقوب اذکروا ذکر بمانے شکر شکر ادا کے نعمتی التی زما داغ نعمتنو انعام تو علیکم چما پتاسو پیر زکڑو وانی فضلتکم علی العالمین وما تاسو لغور والدر کلو علی العالمین عالمین نہ خلق نندا مراد اخلی چ کل عالم باندے وسم اگی غور دی دا لبرل مائنڈڈ خلق چ دی اکثر و بیشتر دا خبر ہی گئی قرآن مجید نے استدلال کی خدا اصل کے دا غلطی عنایت اللہ خان المشرقی کلے دا مسلمانان و باندے کم بیرونی حملے چشو دیا ڈیر خطرناک دی پائے بیرونی حملوں کے یو طریقہ دارا چیو مسلمان خپل ځان لبوزا او داغت تربیت پدا سے طریقہ باندے ہوگا چی بظاہر اگر مسلمانی او دن ناغ غیر مسلمی مکسر علمیہ دا غدا اکثر و بیشتر داسم رسکالر سرازی اور خاص کرا خلق چی دن نہیں ویلے عقید یورپ نراشی نا غریبانان ڈیر بربادی سر سید احمد خان ہم دا شانتے ہو اور عنایت اللہ خان مشرقی ہم دا سے ہو دیل چرم خور دیدہ ٹولے گتکے اور تاغی خیخ دویلی زیو کتاب لکم او یا جلد وئی پے کے بعد قرآن مجید اداریں گے دین اسلام حقانیت بیانوں 70 جلد کی کتاب لکھل ہو گران کار دے بیاد آدم را گٹا شوشے پرے خدے دا پاروا چی چندے راجہ مشی خلق چند راجہ مکڑا ڈیر تور ایکوڑا نو یہ کتابی ہو لکھا مختصر تذکرہ ہوئی تذکرہ ہے سیر بھی
نو پے کہ یو دی بادشاہ لکھل یو مقدمہ لکھلا آ دی بادشاہ مقدمہ اردو کے ابا سارے اندر سجا فل سٹاپ لگول آ کتاب دمرا اعلیٰ کاغذ باندھ لکھے شعر ہے چو سم یو سڑے پہ یو لاس کی اچت ہی کنا پہ مشکل ہے اچت ہی ماں رشتہ رہے پردے پیسے بس پائے کہ اگر سے لکھ دا آگے سے نمونہ ماں پورتا استویل وق اگر وہی چ یورپ دا کہ مسایان دن اصل مومنان دا دی زکر دی نوی نوی ایجادات کئی او دا چل کی او دا چل کی او دا چل کی او خلق الفیدے اور کئی تو دی پنیزبان ایمان دے دو چ بل سر خیر کو حال لائے چ قرآن مجید نمنگ ثابت کرے وا چ اللہ رب العزت د ٹولو نے کو بنیاد چکم دے پر نفی د شرک بان یخر نیکی والا اگر قبلی گی چ شرک نئی انسان کے اور توحید موجود ہے زاویتا دا غدا دانور نیکے دا دی حیثیت سن رہ اس حیثیت نشت ترکیب پورے چدا عقیدی بنیاد کے پختگی نہیں دی کس مایتن کے سو دلیل نشت رہ داؤ جو ٹول قرآن تر آجم کے ٹول قرآن کے بنی اسرائیل و حالات و واقعات اگورے اور پائے کے پاغی دا غضب ذکر مگورے نبیا ادا قسم خبر سوکھ نہ گئی خدا لگیا رے کہ یہ ادا قسم خبر اخی اوزے قسم کھول لے دے کہ ہمارے پالا قسمی دا مسلمانان بجنت نظیر تارہ کا سشے دا اللہ جنستہ و قبضہ کے نا دا دا خاکسار تحریک چکم دے بانی مبانی دیکھا عنایت اللہ خان مشرقی اردو دیکھا دائی بھی دی نا خلق دی کس دینداری نشتا دے خوی فتنہ جوڑا شی اب یای اخپل مدے پر لگی لگیائی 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 زی پزے دا ملاوی گی پینڈے کے چکم دے مونگ سبق ہوئے نہ ایک دو اردو بازار یو طرف تھا جدید ادرے کسان ہو پٹولہ پینڈے کے آگے وقت کے ددی نہ خچ کم دا آگے بیلچے ہوا پتہ ہی جوستا کہ نشتہ بیلچے ددی علامت و جمنگ و محنت مشقت احرار بے ویزان تھا آزاد ددا د سر سید نظریات تقریباً یو شانتی نہیں ہم دگا شانتے ہوئے دیا قادیانی میں کڑے ہوا اگوے زو آئینہ کمالات اسلام لکھم خ اب ہم سلویخ منزوس جلد دیکھ ناغب یو جلد لکھا بیا چوٹی شو خ دا داویری دا خلقم دا دا کتابو نگوری انی فضلتو کمال عالمین دا استدلال کی دا استدلال دے کڑے دے دا دا علم بتا تا پا دیکھ کارشی چی دیکھ لے یورپ نراغ ہے دا سر تقریباً دیار دس ڈگرے دی پا ڈگرے خوکار نہیں کی کنا اصل سیز دائے چھے انسان سبق سمرہ ویلے لے وہ اچھا نہیں ویلے ڈگری ہو لئی سبھی شہن اب اس چینل صحابہ کرام و زمانے کے ڈگری رواج ہو نہ خود سبق رواج ہو کہ نہ عقید چان سبق ویلو عقید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سبق ویلو بس عقید سے بل سرٹیفکیٹ ضرورت نہ ہو زمون خلق کے دا مسئلہ دا اگر چھے کم دے دا کتاب ہی کہ نا اللہ دے داغنم لکھ لی نا ٹولی ڈگرے بے اسے لکھ لی خدا پخل کو حیبت رہا اور جو ہو ڈیر میں سڑے رہ منگ پدا سے خل کو دھوکے گی نہ منگ اول آرا اگور داغ چویلی سری میس کے نور کتابیں نہیں لکھ لے اور تک ملا ہو تو تم میں وہ لکھ لے رہا کہ تلے ون تو نہ وہی نہ سوئی یعنی یو دی بادشاہ یو مقدمہ یو تک ملا دے لکھ لی دی اور اربن روپے جگہ میں جمع شو ہے ٹولے ہضم کرے دا دہود بھائی یا دا کس مخلق جسے وہی کرنا دا دا کی کتاب نہ ہوئی تذکرہ شتا ہمارا سر عربی کے آگے سر دیبا چم لے کے دلے آگے سر داغے آگا مقدمم لے کے دلے البتہ تکمیلہ ہمارا سر نشت خپل زمانے کے منگویلو دا ڈیر غور خلقو انی فضلتکم اور آگے وجہ دعوت اللہ پہ دین احمد کرو انبیاء پکے موجود ہوں نیکان پکی ہو صلحاء پکی ہو دین کے تحریف نہ کرے تگر خوش انکار نہ کہ
خو اسلام کې د دارومدار د انسان د ترقه یاد هغه د کمال هغه شرافت نسبی په وجه نه ده د عمل له وجه ده دا ټول بد عمل شي دي او یری گئے دا غیر وزینا تخوی فخروی لا تجزی نفسنا نفس انشیا چه بدلبا نشی ورکولی یو نفس بدلبا نشی ورکولی یو نفس عن نفس ان دبل نفسنا شیعن دسسیل پدیکم دا موجودہ نصرانیت تردید دیخ یہودیان او نصرانیان اسم چه گناہ او کی کلا نو ویڈیو دمشتر تراغیخ عیسائیانو یاد یهودیان او توبه د معافی طریقه دارا چې کله هغه راشي ناغه د کلیسې یا د تالمود یا د بل سو یا د بل سو پنوم باندې نظرانه ورکی نو دی چې د عبادت کمزیر نه داغه د مین گیټ نه د ګناهګار په سلوري باندې رواني او هغه میجر صاحب چې کوم دی هغه دغه د پاسه ناشتي په شوي د دې چې کوم عالم دی ناغه په پملا باندې ناشتي دا پدې زمانه کې امدیدا کې څه قسمه ګناونه معاف کړي دا وی خلک وی ډېر روشن دماغ خلک دی دا په سلور بولی را رواني څنګه چې ساروي ګرځي تر دې چې د عبادت غزې ته راورسي او غریبا خو ډېر درون سړی او څوک ګرځي نو ستړی شي مې ډېر ځای ودرېږي په کې غریب دا چې نور دی هغه د سپو په شکل کې دی روافظو د موسی کاظم مقبره کې تسپو پشان دی رواني تسپو پشان غابي او تسپو پشان رواني یورپ کې بیا ناس ته نمائنده لري چا ناغه ملته کې خلک چا سره سلام کوي نو غب غب وان سلام کوي ور داخلي دو سلام غب غب او بار وته سلام غب غب دا حرکات او سکنات کوي داخلك دی اوسم گناهونه معاف کوي کلیسې ته اوسم حق حاصل لري چې یو گناهګار گناهونه معاف کوي دا ډیر ګنده مند نظریات تیر دی نو قرآن دی دے کہ داغ زمانے تدی تردید کئی چې او یری گے داغ وزنا لا تجزی نفسنا نفس انشیا جزامن بدلا بدلبا نشی ور کولی او نفس دول نفسنا شاین حسیز مسلمانان کله شفاعت قائل لے کہ بدلہ نشتر ہے اسفارش تھی مسلمانان قیامت پر رد شفاعت قائل لی اول د شفاعت کبرا هغه نرستو بیا د وړو وړو سفارشونو سفارش کې بدل نه قیامت پر ورځ بدلا یو سړی د بل په ځای نشي ورکولی قرآن واضح فرمایلی دی سړی به د خپلې ښځې نه تختی ښځه د خاون نه زوی د پلار نه او پلار د زوی نه و فصیلت التی توبی اور سړی به د خپل خاندان نه تختی څوک چې ویني هلته کې پلار استاد یار دوست نو پټیږي به دی چې هسې نه زما نه څه امداد نه غواړي قیامت ورځ دا نه پکاري وتقو یومن ویریږی دا هغې ورځې نه لا تجزی نفسن چې بدلوا نشي ورکولی یو نفس عن نفس د بل نفس نه شین د هیڅ څیز ولا یقبل منها شفاعت او نه به شي قبلولی منها دې نفس نه شفاعت سفارش تو سفارش د پاره شرطونه دي هغه مونږه آیت الکرسی لاندې وایو دلته نه بیانو منکرین حدیث چې کوم دی هغه شفاعت بالکل نه تسلیموي حال لای چې قران کې د شفاعت قهری رد ده شفاعت قهری دی ته وایي چې د الله اجازت نه یو څوک سفارش وکړي قران مجید کې رد ده د هغه شفاعت چ هغه د مشرک د پاره ای د مشرک د بخنې سوال قبلیږي نه دوه قسمه سفارشونه شو یو هغه سفارش چې هغه د مشرک سړي د پاره کیږي او یو هغه سفارش چې هغه بلا اذنی قران کې دې دوه رد نور د شفاعت بل اذن اجازت قران کې شته من ذلذی یشفع عند الا باذنه سوګ د هغه کس چې سفارش کی د الله په مخ کې داغه د اذن نه بغیر اذن وای اذن د چاره پاره وای رستوا راضی صورت تا کې رضی الله قولا هغه چاره پاره وای چې هغه داغه د وینان الله راضی ترې دوه مطلب دی یو مطلب یې دا رې چې دا
کم سڑی دا پارا سفارش کولی شی مشفوع لہو او مسلمان یخ دم رضا چا گناہگار وی جنت تون شد لے خو دا سے وین اکڑی چا اللہ دا غین راضی سا مطلب کلمہ دا لا الہ الا اللہ ویلی اسوک چا سفارش کئی نا بہم مسلمانی مشرک سڑے سفارش نشی کولے رضی اللہ قولا دوے امانا دا غدر سفارش بکی آغا سوک چا اللہ دا غدر وینا نرزا رے یعنی شفی بہم موحدی او مشفوع لہو بہم موحدی کپدے کی یو ہم مشرک ہو نو سفارش بنے کی مدا غٹ غٹ شرطو ندی پرویزیان بالکل شفاعت نے انکار کی بیا وئی چدا خود انسان آغا پا گناہ بائیں تک لگئی خی بے پا گناہ نہ تک لگئی خی تو سفارش عقید نہ دویل نو سفارش دارے چے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا سفارش وا جہنمیان دا جہنم نروزی خی عقید سفارش دا مطلب شفاعت دا گا عقید دا اور دیر جہنمیان بھئی مسلمانان دا عقیدی توحید دو جے دا خپل و بازو نیکان و اولاد پا سفارش بانے بے اللہ دا جہنم نرو بس عقید شفاعت دا گر دا نرے چے گندے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھئیو مشرک نیولی و اللہ تبو جدا ہو بخ دا عقید خونو دا اگر لستم ندا اسے بار دبار پاگی اعتراض کری وَلَا يُوْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ عَيْن دَا اللَّام برابر والی تو ہوئی دلتے معنی فیدی دا وَلَا يُوْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ او نبشی اغسطلے دے نفس ناس جرمانا پیسے خوشتا نال دے گا ایو نفس دے مشرک دے یا مسلمان دے چا جرم اکل دے پیسے نشتا نا جرمانا بسنگ واغسطش خلق دے جرمانے بحث کی دل تکی جرمانہ جائز دا کہ ناجائز مالی جرمانہ جائز دا کہ ناجائز دا ازان لفقی باس تے وَلَا مِنْ سَرُونَ او نب حدیث احمداد کولی شی وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرَعُونَ يَسُومُونَكُمْ سُوَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ دا انعامات شروع شو پا بنی اسرائیل باندے انعامات پر بنی اسرائیل دیتا خطابات ستہ وی زمان گستادان باپ شروع شو شپک خطابات شروع کی اس دا خطاباتو کے رنبنے خطاب دا وزید دوش پیتا آیت پورے آیت 62 وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ بائی دا ختمی گی پدے خطاب کے داتو نعمتوں ذکر وئی بنی اسرائیلو پا مشرانو داتو نعمتوں ذکر او ددو نقمتوں ذکر تاسو نقمتو لی کے ازانو سر رو رو پوئے کہ نقمت دا نعمت متضادی نعمت احسان تو یہ نقمت او نقمت دا عذاب تو وئی تدو عذابوں ذکر وئی او دا بئی دا تذکیر دا پارخ نصیحت اغسطل دا پارخ نصیحت دیتا ہوئی چی یو سڑے ہوئی نی چی دے سڑی تا دا قتل پا بدل کے پانسی میں لوشو نو دتا نصیحت بسئی نصیحت دتا دارے چی بھائی زب ادا چلنکو لکہ دا سڑے پا دی بنیاد بانے ملکڑی شوئے دے کما دا کارو کا زب ملشن یہ تا نصیحت ہوئی محاورت عربی کے سعید و موعظ بغیر سعید نیکبخت سڑے آگا دے چاگا دا بل دا مصیبت نا نصیحت وقت سعید و موعظ بغیر دا بل چا تکلیف نا او دا آگا دا مصیبت نا دا تا نصیحت اکڑی شی وعظ اکڑی شی دا نیکبخت سڑے دے تا یا سڑے ولی دا سزا واللور کڑی شوا دا آگا جرم معلوم کا او بیا زان دا آگا گناہ درستو کا نتوہ سعیدین ایک بخص لے وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ اول انعام دے نجات من فرعون فرعون وضاحت اب انشاءاللہ کو سوا کی خیری ایک کافی بحث سنوی نجات من فرعون
فرعون نے نجات ورکڑو. فرعون اصل کے دو مصر دے اقتدار نم دے اقتدار اعلیٰ لیکن پاکستان کے دے اقتدار اعلیٰ نم صدر دے غٹہ کرسے بانے جی سوک ناستی ناغت صدر ہوئی ایران کے وجہ سوک ناست نا تب سویل کسرا روم کے جب کم اقتدار بان حاوی و تب قیصر ہوئی دا مختلف نمونی چائنا کے جب و تب دہقان ہوئے عرب زمانے کے دہقان طرف عربی دے پتہ لگی کہ نا چاہے عرب ادا سے کڑے رہے ہو کہ نا خاقان و خاقان نے بولے دہقان کڑی نہ عرب دہقان ہوئے ہاں بار کے عرب کتابوں کے دہقان لفظ دے مختلف معلومات یہ تاریخی سز نہیں دا سے یو یو شے وہی بل بل شے سند یہ ہوئی نہ کہ داو چلے اسی سند بھی نہیں تپائے والے فیصلہ ہو کلے چدا سند دے دے بلا سند چی شے نہ ہو یہ کشن میں بھی نور میں گنے وجہ کے دش بھلے راغی مزاج دارے چاہیے لفظ بدلئی بیرونی لفظ عقی بدلئی ممکن داغی بدل گئی قیصر کسرا داریں گے دا حبش سے وسوک سردار و مشر اتب نجاشی ویخ مدا ذہن کے واچ ہوئے جدا یو کسن رے فرعون یو کسن رے فرعون تاریخ ذکر کے دا فرعون و موسیٰ ویخ یہ دا موسیٰ فرعون نجاشی کمچے رسول اللہ علیہ وسلم پر زمانے کے ہو داغن اسحمہ بن ابجر ہو نجاشی نم نہ رہے اسحمہ بن ابجر خلق پتہ نہ پوئے گیا سے لگی آش آگے خلق کو بنی اسرائیل چکم دے داغی دا کمزوری کو لدا پارا زامن بے والا لال قرآن مجید نمک کے ماں خیلی اتا اس تخ زامن بے لالول اور دلون و استبقا بے کولا اور داغی بزتی بے کولا دادا ہمیش تپارا دغٹ و خلق و کاری لوے خلق داغی طریقہ دا غلق چیو ڈلا و کمزوری کئی اور بلا ڈلا و زان سرا بڑی سی وا کل گئی داو سم نٹول و کیپیٹلسٹ داغا طریقہ دا بعض خاص و خاندانوں نے بعض کلو بان ہولڈ ہوئی عگیم دقا چل گئی عگی غریب سڑے تعلیم تن پری دی غریب سڑے سو دینی سیادت تا قیادت تن پری دی دکلی مشرے تین پری دی اور کوشش بدا گئی چ خلق پس طریقہ بانے رکھ پیلان دوں مگی تدیر پارا تو خوب ضرورت نشتہ ریخ وہ فسرین دل تو خوب لگی کاش تیرے خلق د سیاست طریقے سے دکڑے ابن خلدون مقدمہ گو رہے ابتا سر ڈیر سزنا آسان کی خلق و تباہ ابتا تو خی تب یتنا چلا خلق و تباہ آسنگ گئی اور پکوا طریقہ مانے خلق ٹریٹ گئی دا تقسیم مقسیم دا ٹول خلق گئی خلق دلتا خوب نکلے چجی خوب لدلے فرعون دا ٹک دا چدا غیر مسلم خوب ہم صحیح کے دش دا مصر چکم بادشاہ خوب لی دلو بولے مسلمان سو او کافر ہو خوب صحیح ہوگا یوسف علیہ السلام چپر جیل نہ روت اخوب خو صحیح ہو دارنگ یا جیلیان چ خوب لی دلو او یوسف علیہ السلام تہوینا خودواڑا کافر ہو دا جدا و چرس تو پکے غیبل ایمان راوڑ ہو لیکن آو خواہ کافر ہو دا خوب د صحت دا پارا دانا دا ضروری دلتا خلق خدا گر جو کر رہا چی پلان کی نیک سڑی خوب لی دل رہا نو نیک سڑے اور خراب خوب لی دیش اور خراب سڑے نیک خوب لی دیش تا دیر پارا دا سا معیار خونا ہے چی نیک سڑے رہا نیکی معیار نہ دے کلا کلا اللہ خوب کے دیر و خراب و خلق و تم سو خی لیکن مطلب تنبیہات ہی خلق ہاں مخا د خوب نے اوشے جو کر اب یاد آ جی موز میں کڑا ہو خوب میں اولید در ازان بسا جعلی شریعت تخ موز میں کڑے ہو دشے ہو مپا دس کے خوب میں اولید
وہ دلی نو چلو شو دا خو خپل تعبیرات یا غی تعبیر مطابق برازی دا غی ستا پاک دامنه سر سکار نشتا اکلی وی دا سار میں خوب منزکا تاجد میو که دشو مدا خوب میو لیدا لیدا لیو دا دا خلق زمان گڑیر عقیدت پسند دیخ عقیدت مند دیو دار سیز عقیدت مند دیخ دا خوب دے سر کار نہیں دا خوب کار حدیث کرا دی یا خو آغا سیزنو سر ای کم چا دروازه یو بنیادم کلیخ دروازه چې کم سره سارے مالے کلینڈر ہے لڑشی اٹو از مخی شاہ روز تو شاہ خدای باقا کرائے راکے لکستا تا نیس با دے دا روپے والا تا نہیں راکلی تا نہیں راکلی دے دشپے خوب کسے چل گئی اندازہ چل گئی نو دے امدکا چل گیا غریل دے دا واپس چی داشتا حدیث کے دروازے چې کم کار کے مشغولی آگا بیا واپس چی دا قرآن خودن کے چی ہودش یا قرآن ہوئی پدی وای دا آگا نا جار راجی قرآن دوی ماغی چی کلا دے انسان چی کم بنیادی ازلی دشمن دے شیطان آگا ہم وساوسا چی اس خوبون دا آگئی دا زمان دا خلق خوبون اکثر و بیشتر آگا شانتی احتلامی ہوشی یا شیطان چرته د نیک په شکل کې راشي او د شرک تلقین ورته وکي د بدعات تلقین وکي دا شیطانی خیالات او درې ماغې چې هغه د الله د طرفه وي هغه لپاره د نیک یا د بد ضرورت نشته انبیای کرام خوب ویني عام خلک هم خوب ویني دا واجه کوم مثال نه راکړل د قران مجید نه ته یوسف علیه السلام د زمانه د مصر د بادشاہ کافر او جیلیان کافرانو یوسف علیہ السلام چې خوب لیدل نو ټیک دا مسلمان لیکن نبی خو نه په اورګوټ والی غ خوبونه هر څوک ویني دا غې د سړی خوالی سره یا خرابوالی سره څه تعلق نشته البته ساينسدارانو دا معلوم کړی چې د خوبونو یو تعلق د انسان خوراک سره انسان چې ماخام کې د بعضې خلک غدي وایي مغل راشی جی ما در آر تکلیف دی ما او سنو خوڑ لی دش پیم اسکلیو نا پی خواز مولم غوڑی کن پی پوی خازم کن بیا ودا شان خوب نوی نی او چه پی دی حازم کلی نی دی و دشو نا ہو کلشی هم دیگا نو بلا چونه دی پا میدا که پیدا شوی دا اس با ٹوپو نوی بس نستا سیگنل سی دماغو تزی نا بای رون گی داخ کارا خبر دا پدی خلق نپویگی جی دیر صحت نہ ہوگی یو نہ ہوگی گی پیس کا مخو صحت نہ ہوگی گی دا چل کی گی متا چل نہ رہی دفعہ پوی داز مولا دادا کے وسر تعلق یا لوبیا اخری بالفرض لوبیا خراب شے نہیں اللہ نعمت دے لیکن داغے پسے دم رویخ ساتل پگاری دے انسان چلے آگا ہضم کی دو دنی میں گھنٹے مخ کے خوڑل پگاری مجھے تائے پر سمدستی ہو دشے ناگا چے کم رد عملی دا غیر ناخکار شیخ روانے ہوشی دوے مغی دام کتل دی چے کم ماحول کے دے ہو دے نو دا غیر مصری ناگی وی چے منگا سکسان چے کم دے نا پا یخ زی کسم لول دیر یخ زی کخ یعنی ایسی ورطا لگے دے دیر یخ دے پا کسم لاس نو دیکھ کسانو چې کم خوبون لیدل لا به یرون کیو او سه کسان مونږ په ګرم ځای کې سملول سخته ګرمه کې هغې چې کم خوبون ولیدل لا ډېر مزیدار وو په دې خلکو جایزې اغوستې دي یو رساله به پخوا راتله نبز هغې نو وو کراچی کې به خو د عمل کې خیر رسالې نه چلیږي که نه دلته دا ډم ډار دا ټول خلک اخلي علمی رسائل دے عمل کے نہ چلی گل تو علمی کار نہ کی گل تو قبل کار کی گٹول دو نمبر نارے سالہ بندش ہے رائے ماسرے دلس شمارش طرح ڈیر فائدہ مند دی رہے سالے دا تحقیق اگی کی گڑ رہے اگر عام لکھوال نہیں اگر سائنٹسٹ پی ایچ ڈیز بھی تاکہ تجزیے پائے عام حکیمان ہم نہیں اگا جتا ہے عام حکیم بھائی چلتا سوکھ دکار خلق بیا راغی تجزیه دا وا چې دا کم کسان مونږ په یخ ځای کې سملول نو دی سرا د دې د وینې رفتار سست شو دا هغې د وجنا دماغ ته چې کوم سیګنل تلل نو هغه یې روونکي
ادا کم زے چھ گرم نال تکی ویخت دا رگونا خ کولو شو او پڑسے دل نہ پے کے دی وین رفتار چھ گم دے خط تیزو تے دی وجنا دا غید سگنل سی گمو اگر ڈیر مزیدارو امید افزاو دا خوب دے ٹول سوزن سر تعلق دل تکی وی خوب ہوئی نی تے ویلا پیغمبر دے گندے کتو تے ایسا مطلب ہی نشتا وینا ما خوب لیدلے لیدلے ودی نسلف دا اصل کے حدیث سر دو کی گا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چے کلاز پیغمبر شوی لانوم نما با لمبنیش پگ میں آشتے دنبوت نا ما با رشتی نا خوبو نریدل مثل و فلق صبح دا سبا دا خطو پشان یعنی سنگ چے دا سبا پرا خطو کی شک نشتا تو داریں گے ہم آئے خوب لیدا نو سار با بالکل آشان کیرل نو باز روا تو داغے حدیث نہ بیا یا ممکن دا رسول اللہ علیہ وسلم فرمائی لی چہ خوب دا پیغمبر شپگ سلوے اختم اب رکھا تھا ایک بٹا چھیالیس دخل کو خیال لائے دا پیغمبر شپگ سلوے اختم اب رکھا تھا نو زمادہ پیغم زمادہ خوب امکن شپگ سلوے اختم اب رکھا تھا استاد آنے یاد آئی خپل خوب یاد آئی یعنی ما چی کم خوبون لیدل نو زما دا خوبونا دا پیغمبر شپک سل ویختم برخدا نو سنگ شپک سل ویختم را اقدارا چی پکال کی شپک میاشتے دوزل رازی دولس میاشتے کالی کن نو دولس میاش کی واش ششمائے سو رازی دوا ششمائے برازی دوا برازی نو دریش کالا دا اگر پیغمبر کا عمر دے نو پا دریش کالا کے وہ ششمائے سمر را دی پا کال کے چی دوائی نو پا دریش کالا کے وہ چیان لیس چیگا ناغلوں بنے شپگ میں آشتی لی دلے نو ایک بٹا چیان لیس وقت نشوا دا پیغمبر استادا نہیں آدھے تا دی خیال لائے چی کنے ما کے دا پیغمبر شپگ سلو اختم اب رخر آگل دخ نو تا ہو پیغمبری جاری ہوگن اللہ نبوت خم ختم دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین دے آنا راضی ہاں ٹک دے خوبون راضی بھائی خوبون صحیح لم یبقا من نبوت الا المبشرات باقی پاتے ندی تو نبوت نہ مگر مبشرات خوبون بھائی صحیح خپائے پویدل مشکل لی ہر شاکار نہ دے جو کتاب خرچی گی دے ابن سیرین پنم بانے تعبیر الرویا غٹ اردو کے ترجمہ شعر ہے آگے کتاب نہ دے دا چاول چالی کرے دے لیکن ابن سیرین مشہور تابعی دے وقتی مونگ ذکر کرو ڈیر تکڑا دے نو خلقو دا آگا پنم بانے خپل کتاب چلو رہے دے بیمار ہے کہ مان خرے دا خوب بس مطلبی اس مطلبی نہیں سب اگر دا پارا دا خوب معبرین ڈیر پکرانے ملاوی گی دا دیر پارا دا شرعی علوم ضرورتی لیکن دیر پارا اصل کے بنیادی طور انسان کے لطافت پکار دے چرے پہ لطیف خبر پوئے گی باریک بینی پکے موجودی دا خبر پہ ڈپت پوئے گی زمانگ دخل گدا کارے چی امام موسیٰ علیہ السلام نور دی خوبوں ہی داغا نتا پوسو کی چی مور ملی دلے وہ لان دے غاخون اینو دے وردی دے خطا تو ہوئے چی رضا سخورے نشم الوا پہ خول پکار دے نو بس الوا امامان خوری بس بلا ہو دے تج خیٹ نہ دی خوب تاوی گرا دی حال لائے چا لان دے جامع دو ختم دو جدا مطلب ہے خطرناک خوب دے لان دے جامع ختم دل دے جدا مطلب دے دے پاس جامع دے جدا مطلب دے دے اللہ طافت غوری اور سو قیدہ کلیہ ندا چکم منگا اللہ طافت ہو آئی ندارے گندے خواہ مخائی دائیو تخمینی علم دے دا کل صحیح شی او کل غلط شی بعد خلق پن پوئی گی ناغوی گی نے خوب الٹا کھیجی خوب الٹا نہ کھیجی دا تعبیر ورکون کے نہیں پوچھ رہے دا دمر خبری دی پا خوب کے دا دے وجہ نہ خوب شرعی دلیل نہ دیکھ خلق چکم خبر دلتا کی ناغ دا کئی دا خبر آگے خوب دا چہ فرعون خوب لی دلے ہو خوب کے دا لی دلے ہو چہ بنی اسرائیل راضی و اگی زمان حکومت اخلی
اچاوی چنا یو خوب لی دلو معبرین ورتویل چه پدی بنی اسرائیلو کے بس اوکرازی او بستان حکومت تادوارا خبری کی او داغی پا بنیاد باندے فرعون چکم دے دا بنی اسرائیلو معشومان قتلول قرآن دا سن دیویلی اول خمونگ پا خوب اعتماد نکو دا سی خوبون بان اعتماد نکو مونگ اعتماد دا نبی پا خوب بان نکو دا غیر نبی پا خوب بانے دا سی قسمہ کارنو نکی دا غلط تھی او دویم خبر دا شوا چو قرآن مجید پخپل ویلی دی چاگے فرعون بدا چل کو چیو فریق کمزور کو او بل فریق زور ور کو دا داغو دا سیاست طریقہ واخ چے لڑا اور حکومت کرو تقسیم کرو اور حکومت کرو خلقوں کے اختلاف پیدا کا نالائے بستہ اقتدار رضی کہ اختلاف نہیں نو اقتدار نہ رضی بدا ٹول حکومت نہ بدے روان دے علماء حکومت ہم بدے روان دے اختلاف تے ختم کی جھگڑے نہیں مناظرے نہیں دا ٹول خلق بدے دا ٹول آنجے دی جوڑا کر دیر نن پدی سی جھگڑا نہ کہی او دا دے ہوئی چاہو ہر آغا مسئلہ چے فرعی دا اجتہادی دا پہ گیار چاہتی اجازت بس تا 98% جگڑے ختم شو تو شرک و بدعت کھلے کے جگڑے دی اکثر جگڑے اجتہادی امور باندھ دی دیکھم نور سے نشتے رہے یو خپل جماعت مضبوط ہی بل خپل جماعت مضبوط ہی بل خپل جماعت مضبوط ہی پتہ کہ دائیں سڑے نہیں سے چاہتا ہوں گا تو قوم ہم درد ہو آئیو اگر صرف خپل جان پالی دغ کار دپارا بدلا چل گو بیا بعض مفسرین دا لکھی چیتا گٹان اویل مشران ورد اویل چیتا دا شانتی دیدی دا قتل عام کے بالفرض دا زمونگ غلامان بسوکی بیا وس خودی نسل لے دا وختم شی بیا ہو سکی تو دے دا پارا غدا چلو گو چیو کال بے قتلو لو بل کال بے نہ قتلو تو پریزان پوئے کا چدے مطلب دغه نو کم چې خلقو جو کړل ده زکولیا پدې نه پوي دو چې زکم کال باندې قتل نکو ما پای کال سره پیدا شو اوس چل دا سیاسی لیډران خر نه ای دې سوچ ډېر لري لري لګي په سیاست دی خپوي دا گپ لګي خلق دا فرعون چې د مصر په کرسی ناسته دا و دومره نه سوچي خبر ادا نا دیکھو ہم دک خبر ادا چ غلامان بمی دی اور دی بہ ڈیری کی ہم نہ نظم دخ پہ دلان دے اس پر سیاست نہ پوئے گی دا چتیب نے خلدون اوے نہ پوئے وشیخ دتا دا فلسفے دا تاریخ امام ولیش فلسفہ تاریخ کے فلسفہ کا امام دا تاریخ دا فلسفے دا امام دے دا کتاب کے تو گورے نور کنو گورے تاریخ دے ابن خلدون دولت دیال جلد کرے اگر تم رہنا ضروری سمر چہدر کتاب مقدمہ قتل ضروری اگر بصیرت پیدا کی انسان لا قرآن کے احادیثوں کی سیاسی امور کے بشمیر سزون کے بطال پیدا کی دک خبریں مفسرین لکھ لی دی لیکن دا قابل قبول نہ دی بس دار آغازی و مزاج جوڑ سے ہو بنی اسرائیل اخکت کول کمزور کول اخ اور داغ وجہ بظاہر یو داخکاری جدا سمرا غٹ غٹ خلے گی گا خدا یا نامردوی یا دی خز شنڈی رے وجنا دی اولاد کم کی گیا اور دا کم چے غریبانان خلے کی نو اللہ دیل ہوٹک دا چے خوراک کم ورکڑی لیکن ددی دا قوتوں نہ ڈیر جاتی کمیل بھی ہو کہ فیمیل بھی پدے وجہ دا غریبان اولاد ڈیری اوکے تجربہ خیر بلکلی کی ہو گو رہے چا پھر چل کے ہو گو رہے کم چے غریبانہ ہی دے وڈیر بجی اور کم چے مالدار ہی دے گی گنے چنئی دادا اللہ یو دین دے بس بنی اسرائیل چونکہ ڈیرے دل دی سرا خطرہ دا گواہ چدی او پمنگ چرتا زور اور نشی زمنگ برابر نشی مداغی دا قتل اول کوشش شروع تو دغن اللہ نجات ورکڑ دے ویز نجیناکم او کلاچ نجات درکم تاستا من آل فرعون نجات کم خبری دی آل کم دی فرعون کم دی یسومونکم
اصل صوم دا دوام ته وي هميشه سزا ورکول يسومونکم سوء العذاب هميشه به درکول تازتا سخت سزا غانه سزا ضروري خو اس بيسا سزا ورکول او اس بيسا بیا سخت سزا ورکول مثلا یو سړی ملک اعظم لري کا ګناه دی او قتل دی او خو کته کینه یو یو اندان ته پرېږه مودا انسانیت ته ادا د سزا غ شکل لې چې دا سړی برداشت کول نشي یا یو سړی ملکه نه ملي کا چې تا په لرګي باندې سملې او په یو اندان کولې می خونه ټکوېخ او بیا پرې دی دا بدترین سزاګانې قرآن دا غیر دو مثال نہ پیش کی دیکھیں تفسیر نن نشی کے رئے صرف مانا ہوا ہے نو یذبحون ابناکم ذبح علی الاول یذبحون ذبکول وے ابناکم زامن ستاسو ویستحیون نساکم مشہور مانا دالا جوان دے وے پری خودے خز ستاسو نسا مانا لونہ نہ دی نسا بیا مانا بنات پکار دیں او ژوندے وے پری خودے نساء کوم خز استاسو خزے بے ژوندے پری خودے دوے مادارا استحیو نساء کوم بے حیائی بے کولا بے عزتی بے کولا استاسو دا زنانو دو جرمونے ہو ویل ازان لزان جرمونے دی ذبح الابنا او استحیاء النساء ادا میشہ دا پارا غٹ خلق کئی چا سر آچے دو سلور زر روپئی کنا ناغتا دا غریبانانو شرم سے شرم نخ کاری ہر جگہ جیسا بیزتی ہو لوگ لاؤسم کئی خلق کلو کے بانڈو کے خارنوں کے چاہ سرا چھے دو دریز روپئی نبیا آگا ہر کتنوں تک ہو رکھ اور چاہتا ہے خواہش نبیا غلے ناستی خدا فرائنم کول یزب بیہون آبنا کم ویستحیون نسا کم استحیاء کی حیاء سلب کول مراد دی بیزتی کول زنانا ہو اور سوک دے استحیاء مانے کئی تفتیش المرآہ د خزے د حیا حیا منی عضو مخصوص د حیا د زے د خزے د حیا د زے بیزتی بے کولا ویستحیون تفتیش بے گو تفتیش دیرا پارا چہل بے نہ حمل نملا حمل بے معلومو چشتا کے نشتا کہ حمل بہو نہ بیا بے آلتا کی یو سڑے لگو گارڈ تو دیرا پارا چگو ریوا چکناری نہ پیداشنو قتل بے دا مانا امام فخر الدین راضی کر دا ویستا حیو النساء کم وفی ذالکم استاسو پدے کار کی کار یو نہ رہے ذبح الابناء استحیاء النساء قرآن دوارو تا یو راضی کئی وفی ذالکم استاسو پدے کار کی بلاون بلا مانا وضاحتو نبو کو انشاءاللہ بلاون از بیختو میر ربکم استاسو درب در طرف ناو دا بلا سشیو دا عظیم بلاوخ یہ لو ابتلاوا دیکھ ڈیر مشکلات تھی اب ان شاء اللہ سار کی خیر وائی